هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين، او اگر کو دوی مخکې د دې نه چې راورولی شي باران په دوی باندې مخکې د دې وخت نه نا امیدي کوونکي وو، د دې نه مخکې نا امید وو. خو د الله سبحانه وتعالی دې رحمت ته وګوره چې کله ته په هغه باندې یقین ساتي. انسانان الله وو ځینې باران د راورېدو نه مخکې نا امید وو. رب العالمین څنګه دا باران پیدا کو، دا ساس کی، دا وریز الله طاقت مزک سوی. فانظر الى آثار رحمت الله، نو گورا نخد رحمت دلتا، كيف يحيي الارض بعد موتها، چی څنګه ژوندۍ چی څنګه ژوندۍ کوي ځمکه وروستو د وچوالي داغینا. إن ذلك لمحيي الموتى، يقينا دغزات خامخا جندي كونك دملود، وهو على كل شيء قدير، أو غفار شباندي بورا قدرة لرن كريم. ولئن أرسلنا ريحا، أو كشرت راولي قومنغا هوا، فرأوه مصفرا، نويني دو يغ فصل لرا زيڑ فصل بي زيڑش. لظلوا من بعده يكفرون، خام خاو بگرزي ورسو دا دينا چنا شكري بكي. غاولاني نعمت تسي شي اتي يرشو جما مولي پسل زيڑ ولي دو طبيعت تول خراب شو. دي انسانانو كده شي دير دي چنا اللہ پا کرولاو نعمتو ندي پا لکاو نعمتو ندي، او کچه تا ما مولي سخت رالا نبا پا کرولاو نعمتو نسي شو اگر طول تیر شد اللہ ناشکری شروع کی. فَإِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَ، نُيَقِينَ انْتَ نَشِيَ وَرَوَلَي مَلُوتَ، وَلَا تُسْمِعُ الصُّمَّ الدُّعَى، او نِشِيَ وَرَوَلَي كَنُوتَ وَاز، اِذَا وَلَّوْ مُدْبِرِينَ، کَلَچِ وَقَرْزِ يَغُوِي شَاكَ وُنْكِي. یعنی دری مشرکانو مثال دسی شده د مړو دی، مړو ته خو ته نه شي اورولی. دویم د څه دی؟ د کڼو دی. خدې کې دې خبرې ته سوچ کوي چې الله وایي کاڼه دي او شی ګرځولې ده. مطلب دی چې مشرکان په ډېره سخته دښمنۍ کې د رسول صلی الله علیه وسلم سره، صرف کاڼه خو نه دي کنه. ولا تسمع صم الدعاء، نه شي اورولی ته کڼو ته آواز. اذا ولوا مدبرین، کله چې وګرځي دوی شا کوونکي. نو دومره سخته دښمني ده د هغوی د حق سره. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم، أو نيت لارخود كيلاندو تدقم رأي داغينا، إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا، أو رولني شكولي تمغر أغشات جمال رباية نوز منغا، فهم مسلمون أغي منكري. وسلا ټول انسانانو ته خصوصا د مکی مشرکانو ته خطاب کوي چې تاسو ولې په الله باندې بدګماني کوئ، ولې تاسو دا خبره کوي چې الله موږ بدوین برنی شي رپسوله، حالانکه د الله طاقت ته وګورئ. کنه الله الذي خلقكم من ضعف، خاصا الله غزه د جبل کړی تاسو د کمزورتیا نه. وبازو قرآن پر نسخو کې ضعف لیکل بازو کې ضعف ته ادوان سیدی. الله الذي خلقكم من ضعف، خاص الله غزات د جبل کړی تاسو د کمزور تیانا. اسم نوې او چې پیدا شوې نو سوې کمزور انسان کمچتی پور بریخ او میګری پور بریخ غم د ځان نشي لري کول. ماشوم کې طاقت نه میږي په ډېر شي پرې میږي، دا میږي به دلته وخوري ختم به کی. دومره دا کمزور ای
ثم جعل من بعد ضعف قوة بيقر زولي ورستو دكم زورينا تاقت بيزور ورشيو زوان شيو كلوي دي شو كلوي دغو بيان الله مقابلي كيو دا پیغمبر مقابلي شروع كيو دا دين مقابلي شروع كيو ثم جعل من بعد قوة ضعف وشيبا بیا ګرځولی دی وروستو د طاقت نه مونږه کمزوري او بوډاوالی بیا تي ماشوم جوړ شي. څه عجیبه ده انسان دی سوچ به کوي څوک یې ګوره د ماشوم جوړ کوي نه دا مور ورته ووي چې میچازي کې نو ځان کوم چې درسوه سرخانی ته ځان رسوه باتروم ته ځان رسوه خدا به کې تکړه ماشوم دی چې یو دسمه دی چیرته ځي د حمام ته ځي او باتروم ته ځي نو دقې شم په دې بوډاګانو باندې داسې عمر راشي تکړه بوډا به کې هغه چې د خپلې میچازي باتروم ته ورسوي داسې ماشوم د هغه نه هم جوړ شي بالکل څنګه چې دا ماشوم وي دقې شان دا ماشوم د الله سبحانه وتعالی طاقت چله بنې رې دغه ته وړکې پیدا شو بیا ځوان شو بیا بوډای شو بیا به دغه خاورو لځي بیا به الله ته مخامخ ودرېږي دا مرحلې په تا باندې دې دپاره راوسو دا جونې په تا باندې دې دپاره راوسو چې ته د الله بندګي وکړي یخلق ما یشا پیدا کوي هغه څه چې غواړي وهو العلیم القدیر او هغه پوه دی قدرت لرونکی دی ويوم تقوم الساعة أو بكم ورتشي قائم بش قيامات يقسم المجرمون قسمنا بخري مجرمات ما لبثوا غير ساعة جنة تركنا دوي مغر يوسات كذلك كانوا يؤفكون دغسوا دوي چالوا لكي دبادا حقنا دا قسمونه بدوی په اخرت کې خوري وقال الذين اوتوا العلم والايمان او بويكسان چې ورکړی شي دې ورته علم او ایمان علما بوته دا خبره کوي لقد لبثتم في كتاب الله الى يوم البعث يقينا تاسو واختير کړی دې په لیکل شوی تقدیر د الله کې تر ورځې د دوباره ژوندې پور تر ورځ د دوباره ژوند پورې تاسو خو پوره ژوند تیر کړی و دا قصې پرېږدي چې موږ یو ساعت وو یو ورځ وو نیمه ورځ وو تقدیر کې چې څومره عمر وو هغه تاسو ته هغه میلاو شوی دی فهذا یوم البعث نو دا ورځ د دوباره ژوند ده هندوی چې وخت لږ و موږ له مهلت نه دی راکړی شوی نه نه ښه مهلت ته میلاو شوی ښه پوره ژوند هم تیر کړی او د دې ورځې له سره وادم شي دغه دا ورځ راغله ولكنكم كنتم لا تعلمون مگر تاسو نه پوهیږئ فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم نو په دغه ورځ به فایده نه ورکوي کسانو ته چې ظلم یې کړی دی عذر د هغوی ولا هم يستعتبون او نه به د هغوی نه طلب د توبې کیږي ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل أو يقينا بيان كده دي منغ خلق دا پارا بدي قرآن كي دار قسم بيانا ولئن جئتهم بآية أو كچر تراولي تدويتا يو معجزا ليقولن الذين كفروا نخام خاوي بكافران إن أنتم إلا مبطلون نيتاسو مقر باتلي خبر كوي كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون
دغشان مهر ويلا فزرن دا كسانو جن بويغي فاصبر إن وعد الله حق بس بركوا يقينا وعد الله حق دا ولا يستخفنك الذين لا يوقنون أو بصبر دينك تال راغكسان يقين لري وعد الله حق دا يعني الله جي كم لوز كده چيزه بده اسلام رست كوم او اسلام بغالب كوم نو دسه ده حق وادر ده شان قيامت ورز برازي ده الله حق وادر نه اي پیغمبر ده دي كافرانو ده شرك او ده دي كافرانو ده كفر او ده دوی ده سختی بده كفر كي چرت تا گوره بي صبر نه كي گوره شنی چه ده صبر ده لاره پريده پري خپل لار باني مضبوطو سه دعوت کو دوی ته خپل دین بیانوه او وعده ده الله سده هغه حق وعده. سورة لقمان دا مکی سورة ده او پا دی که سلور دیرش آیتونه او سلور رکوگانی دی پا دی که غط موضوع ده احسان ده او احسان دیتا وی لکه جبریل علیه السلام جب رسول پس راغل و تپوسی ده احسانو کو نغوتي الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك ده الله ديش بندقي كول لك تجي الله تقوري أو كدي درجة نير سيد الله خلية وچه درجة ده نبي ديش بندقي كوا أو ده سوچ كوا وچه الله ما يني مراقبة ده الله ميشا بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ألا علم ديدتكو بمعنى باني تلك آيات الكتاب الحكيم دايتنا دا كتاب دي تلا حكمتنا دك دي هدى ورحمة للمحسنين هداية ورحمة دا بارا دا خيست عمل كونكو محسنين ور احسان خبر الاله اخر کو د پاره هدایت ته چاغو د الله دسی بندگی کوي لکه الله چینی دسی بندگی او د الله کوي او دا مطلب د محسن هغه چاته ویل کی چې نیک عمل کوي نو خالص د الله لپاره او په طریقه د چا رسول صلی الله علیه وسلم خدای سوق دي الذين يقيمون الصلاه هغه کسان دي چې پابندی کوي د منځ ويؤتون الزكاة أو وركي زكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أو دوي بآخرة ماني هم دوي يقن لري أولئك على هدى من ربهم دا كسان بهداية دي دا ترف درب دا دوينا وأولئك هم المفلحون او دا کسانهم دوی کامیاب دین وس الله لدی سی خلقو تذکره که جاگوی داری احسان داری درجین محروم شوی دا غی وجه سدا ومن الناس من يشتري لهو الحديث او باز دا خلقونا غسوك دی چی اخلی بفایده خبری کل چی انسان بفایده خبرو که مصروفش پا لهو لعب که نه د احسان د درجین او د الله د بندگی نه سشي محروم شي لهو الحديث هر پالتو خبره چې تا مشغول کی د الله د بندگی نه هر خبره چې تا مشغول کی د سنه د الله د بندگی نه دا بده کی د نراله عبد الله بن مسعود رضی الله عنه قسم خورو وی د لهو الحديث نه مطلب دی مراد دی تنگ تکور او سندری الله ی بازو خلقو وی تنگ تکور اغسطه سندری اغسطی اللہ کلامی خرس کرده دغی اغسطی درشان پا دی که پالتو گپ شپونه درشان بعض علماء وی نن سبب که دا موبایل و کمپیوتر و انترنیتی چرا انسان پا فتنو که چی دا پا کم پا دی که ور داخل لی یه چی پالتو شی نی ستا وقت زی که تر اللہ نلری که درشان دا گیمونه میمونه تا دیدی کول بکار دی نزان لری ساتر بکار دی دا کریم بورد و تاش و ریاضو بالله بعضو که خوب بگید اغم رازی ده قمار جواری ده حرمت خوبی اخر دیر شو او بعضو که جواری نیشتی خود دید لحسن ناروا دی چی تا لریکی ده چا نه
د الله نه لري کی موږ زمانه خراب وي عبادت ته باندې خراب وي ليضل عن سبيل الله بغير علم د دې لپاره چې واړی خلق د لارې د الله نه بغیر د پوهې ويتخذها هزوا او نسي غيل ربطو اولئك لهم عذاب مهين دا كسان دوي لرعذاب سوكهن كده الحمد لله زمان يو بيان شتي بدي عنوان باني دا تنگ تكور شريع سيئت ناغو اولئي بايك ما تفصيلي دلائل بدي خبر راولي جي سندري دا مطلقا حرام دي او دغه نقصانات اگر کنه سبا ول خلق نمونه بدلی او درا روا کول کوشش کی دغه لپاره باز نام نهاد دی گمراه خلق مولیان پیدا کړی ځان له په باندې خپل کار او خپل میشن مخه ته بوځو نو موږ ته سدي دلیل معلوم نشو دوی مر دوی لاند کانه شو دی قران د ایتونه او د رسول صلی الله علیه و سنت ناغه بین لازم وری بای کی تقریبا ما پینزلس دلائل در قرآن و حدیث نبا دی خبر بانی واضح دلائل بین کردی دی چی سندری و تنگ تکور و ریده دست دی در حرام چی و داغی نقصانات مال تا بین کردی خوش دیزی که دی خبری تا گو رئی چی کل تا دا اللہ خبر و نمانلا او پالتو خبری دی واغستی تنگ تکور دی واغستو سندری دی واغستی دی شیطان آواز دی واغستو لازم بتا محروم کیگی دا اللہ دا آواز نا دلله كلامنا لازم بت محروم كيجي السنه دلله كلامنا يجي كيدين يجي دوانا تاسري نزك الله سوي واذا تتلى عليه اياتنا او كلت الوستلكيجي بد بند اياتنا زمنغا ولا مستكبرا واولي لوي كونك كأن لم يسمعها قويا كدنا دي أريد لدايتنا كأن في أذنيه وقرا لك تبغى جنود دكبوجي فبشروا بعذاب أليم نزير وركدة بعذاب درنا أكسرا سندر ولا كم زيك قرآن تقوي جدي أو قرآن ولا كم زيك سندر وتقوي جدي نسنجي دا سندر والا دی سخکاری لکه پا غوگونو کی چی بوش دیو سمسا چل پیوشی و تختی دا قرآن نا او کسیت یو منت مون زوگت شی و تلاوت وگت شی بس پا دبانی سم پیریان راشی نو دغشان پا دی دیندار سلی بانیم دا سندر و بوخ کسیم چل کی و دا غزین ووزی نیشی برداشت کوله دا شیطان دا آواز و نیشی ورده دا شیطان دا آواز و نیشی ورده آغا سا چی پایی که اللہ سبحانه وتعالی مخالفت ته إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم يقيننا كسان چه ايمان راوله ده او عملو نكر دي نك دا غويدا پارا جنتنا دا نعمتن دي اللي منتم نسيبك خالدين فيها هميشه بيباغيك وعد الله حقا وعدك رد الله حق وعده وهو العزيز الحكيم او لا زور ورده حكمه والده هذا القران يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى انزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا وسنگ پزان کی دا احسان پیدا کو یعنی چې سړی دې بندگی کې چې الله ته ګورم دا غیر پر بد الله په قدرتونو کې سوچ کې ذکر ته بس دلیل بدی بیانې خلق الله خلق السماوات بغير عمد ترونها پیدا کړی دي اسمانونه بغیر دستنونه بغیر دستنونه ترونها اینی تاسو هغه
وألقى في الأرض رواسي أو توريدي مزمكك مزبطورنا أن تميد بكم شون خزيق بتاسو وبث فيها من كل دابة أو خوارك ريدي بايك دار قسم حيوانا وأنزلنا من السماء ماء أو رور ولدي من قد أسمى النوبة فأنبتنا فيها من كل زوج كريم نور أزرغنكو من قباغي كدار قسم بوتي فايد منا وديت وكري هذا خلق الله دا بدا إشد اللادي فأروني ماذا خلق الذين من دوني نوخاي ماتا چي سپي دا کري ديا كسانو چي سوا دلان دي مشرکانو تا اللاوي تاسو دي معبودانو دي باباگانو او دي پيرانو او دي بوتانو او دي کانو دي ونو دي سپي دا کري دي ما خود دغو خود چي ما دا پيدا کري بل الظالمون في ضلال مبين بلکه ظالمان با گمراهي اخكار کري ولقد آتينا لقمان الحكمة أو يقينا وركلوا من لقمان تبو هذا دين لقمان حكيم تذكرك دام يودي سرعو چين نظري وچت نظرو نو دبا ديسي بندگي كولا لك الله تجي لك الله تجي گوري نو دي نيك سرعي تابي داريو كي لقمان حكيم الله سبحانه وتعالى حكمت وركلو پوه ول الله دې ور کړو او اکثر مفسرین دا قول چې دا پیغمبر نو بل کړه نیک سړیو دا صحیح خبره چې نیک سړیو حکیم انسانو او دې پیغمبر نو الله به ته الهام په ذریعه په ځل کې دا خبره چولی دا حکمت او دا سودان د علاقې له اوسیدونکو سودان هغه علاقې کوم چې مصر په باندې راځي دا هغه علاقې اوسیدونکو او بیا دا سیرت والاوی بازوی چی دے دا داود علیہ السلام پا زمانے کیو بنی سرد پر قاضیو بازوی چی نا دا عادیانو منی چکل عذاب راغی وغوی تباشو نا دا غیر نبا چکل مسلمانم بچ پاتیشیو باو کیو کس دیو او دا رنگ نتک تورو دا شکل نخیست انسان نو خوال اللہ سبحانه وتعالی حکمت ورکڑو او دا دی عقل دلاسا دا دی پوہ دلاسا بیا خصوصا دا دین دلاسا دا انسان بدرنگی چی دے غپٹی خوچیو سڑے قمقلی کارونه د خرو کوي او شکلیم بدرنګي نو ظلمات بعضها فوق بعض تریب و تیرو باندې لپاسه شو نه شکل خیسته دی او نه خوی خیسته دی او نه سره علم شته یو سړی دی شکل دی سره نشتی نسبی نشتی کمزور دی خو په دې خو اخلاق و باندې ځان پټ کړی په دې علم ځان پټ کړی په دې تقوا ځان پټ کړی بیا دې لقمان حکیم مبارک زموږ د پښتانه ماشاءالله چې کومې قصې اورېدلې د قصه ګو مولیانو نو په هغې کې څه کمی نه کوي نو په هغې کې ډېرې داسې قصې دي چې د هغې سندونه نشتي او موږ سره وخت نشتي نو موږ به دغه بعضو قصو ته اشاره کړې ده ما یو بیان کړی دی الحمدلله د لقمان حکیم وصیتونه خپل بچي ته نو هغه واورې کې ما تفصیلي خبرې کړې دلته به صرف دغه ایتونو ترجمه کوو او معمولی تفصیل ان اشکر لله ورته ویلې و مونږ چې شکر کوو د الله یعنی الله دله پوهه درکړی دین نور څه غواړي الله شکر ادا کوه ومن یشکر فانما یشکر لنفسه او چا چې شکر وکړو نو یقینا شکر کوي د پاره د فایدې د خپل ځان ومن كفر فإن الله غني حميد أو تاجنا شكري وكرن يقينا الله بپروا دي ستايلي شوي دي الله يزورتنا لري چه مقدار شكر داد كن يوكر اخبال فايدة يوكر اخبال نقصان وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظ أو كلا جوي لقمان زوي اخبالتا وغورت نسيت كو اور نی فائدہ بچو ته نصیحت کې وخت په وخت بچو ته بسکه نصیحت پکې کته دا غواړي چې ستا بچی نه کومل دا بس کال دو کال په مسافرۍ کې تیر کې او ټلیفون ولا صرف مور ته کوي
دغه مور ته ولا نصیحتونه کوي نه چې دې ښځې د اواز واوري او دغې سره خبرې وکړي دا ته پوسي کوي به ظالم چې دی وړو سه لې څه کوي څه نه کوي خو چې به دغه وړو مور د اواز واوري زړه ته سکون ملو وي به زه صحیح ده وي زه هوښیار پلار هغه دی چې هغه وخت په وخت دې بچو ته پوس کوي نو یو بدبختي خو درې بازو دا ده چې د بچو تربیت به خپله ونه کړو دویمه دا چې په کال دوه کال کې به ته پوسټ هم نه کوي نصیحت ورته هم نه کوي چې ټلیفون ورکړي چې ورته خبرې وکړم نو بچی ته به وخت په وخت نصیحت کوي راغواړي به ټلیفون به ورته کوي وهو یعظه هغه ته نصیحت کوه یا بني ای بچیا زما بلا فائده نصیحت چې کین هم نرم نصیحت کله نصیحت د بچی ماشوم ته आवाज کیو تر وړه خپل بستر وړو ا کتابونه وړو چوکو سره لاس کی تر وړه یې خرش چوکې د مخ کې نه راغی تر شو هغه به سلار ګوري چې د دې ظالم نه چته و تختم عمر لبی د دې د کوشتي پلاری راغواړي او د پټي پلاری راغواړي او د پټي ځکه چې د خبرې شروع کړي نه دی او بلاس کې وسره سره چوکې راغستی ده د خلک د بچو تربیت نشي کولای بچې په والو ما دد کوا چې ته په والو یری بچې دې شي وېره او دې ست قدر و پیژني ست مقام و پیژني بلل چې بچي سره دوه خوري اخلاق ساته چې هغه ستنه متاثر شي او ارمان کوي چې زموږ د خپل زموږ سره کې نه استې وې نو دا ډیر چې بګی کله دې کورنر وځي دا چوټي تیرې کی نه وې چې د شکر ولګي خدای دې دې نه الله خلاص کړي زړه په الله قسم خورم په الله غوره د دې روجینه یو سورز مخکي په پاکستان کې کومه د مونږه پیژنو سره ویته سره شیو په مسله کې ناغه هغه وی چې مونږه والد صاحب روان دي د سعودي عرب نه او مونږ دې څه خپوه خپې په الله د قسم خورم د الله څه خپې ولي بس هغه دې شی هغه دې شی ولادي راول او بس الله دې زړه هغه چټي ختم کې او دوی تنګ و څومره وخت باید درځي دوه کاله پرې دوه کاله به تاسو خپل ځان خوشاله کوي ظالم انسان دی موږ به دې سوچ کوو چې دې راشي زرزي او یاد سره راني شي رسول دی رب دې درځي پوری در رسول دی ماشوم چې دروازې ته راورسي دروازې کې سترګې شي ګوري به هټلر نه استي به دې لاړ شي او چې دا دغه روزي په خبر په رپورت باندې راوړي نو بجاز کی وی وی زم سو کی ما بچی می سنگ ساتری جیسے ڈنڈے می ساتری دی کنا چیز کور کی م یوم نرخ کر کی یو د د د گور خپل د غخ کری جی نی زو گټلی می دا بیللی دی دا گټلی نی نه بیللی دی تا تا بالا گټلی وچ ته کور کی نه سی استاد بچی ته نه گیر چا پیر نه سی او ته دا غوی سرخ کوری نرمی خبری که وغوی تاز دو لاری ستا خزمت دو لاری تا بالا گتلی وی دسی چې دا غوسان کار هر سړی کولای شي خو چوکره والا اوران ورانی وو بس ختم سو د دورانه شو ستا مخله وبې نه راځي دا څنګه ګران کار دی آسان کار دی خزي سره کې وکړه ما شوم سره کې دوه سره کې کته دا غوړی چې دا خزه تاسو سره نکینی او ستا خو نه راځي هم دې شي معاملې وسره وکړه که بچې نه غوړی ته شم معاملې وسره وکړه لقمان حکیم ابتداء سره خپل وکړه ایزویا لا تشرک بالله شرک مکو د الله سره ان شرک لظلم عظیم یقینا شرک خامخا لوی ظلم دی شروع د سن وکړه د بنیاد نه وکړه کوشش کی چې بچی عقیده جوړه کما نمنګ په خبرو لا پوښی نه وته وای ته وای اے بی سی ڈی دا وته خیر وسو خوشاله ته وای بچی بی سی ڈی وای پرانی ومخ 1 2 3 وای ته الله بندې از دې کې بي سي دي 1 2 3 چې د تختی نه از دې کو خو له الله وخایا بچي کلمه وای لا اله الا الله الحمد لله و بسم الله و ولو نه خس کې دي چې مور پلار ولا تربيت کې نه وي دا وای دا شي خبرې چې نشي از دې کوله خو چې مور پلار وته از دې کوي انګلیش از دې کوله شي دا نشي از دې کوله زموږ دښمنۍ د انګلیش سره نه ده خو موږ چې د انګلیش نه مخ کې دي ماشوم بنیاد جوړ کړي او ته انګلیش خای عقیده و توخه الله و توخه پیغمبر و توخه چې سبا لګړ وړکی نه
ځکه چې مخې ته غټ ژوند پروت دی، قسمه قسم حالات به راځي. نو چې دی الله پیژني، پیغمبر پیژني، اسلام پیژني، قرآن پیژني، نو دی به ګډوډ کېږي نه، الله به توفیق سره. نو ځکه لقمان حکیم شروعات د عقیدې نه وکړو. ووصينا الانسان بوالديه، او مضبوط حکم کړی و موږ انسان ته به مور او پلار د هغه سره د ښېګړو د ښېګړې کولو. دا خبره د الله ده، د لقمان حکیم د خبرو په منځ کې د چا خبره راغله؟ دا د الله خبره ده. حملته امه وهنا على وهن، پورته کړی و د لر مور د ده په کمزورتیا، د پاسه د کمزورتیا نه، ټوله کمزورتیا وه. چته وګورئ که نه، او سوچ به کوکې د مور په خېټه چې د ماشومي نو څومره تکلیف یې هغې ته. الله یو کمزورتیا د پاسه د کمزورتیا. وفصاله فی عامین، او جدا کول د هغه د تینه په دوه کاله کې دي. دوه کاله پورې بیا د تی چې رودي دم سم تکلیف ورکوي مور ته، بیا چې دی لوی شي ته نه پوهېږې په خبره باندې. یو خو تاسو پیتی کول شروع کړي دي، لږ سوچ کوه خبرې ته مړی مور ته وایي ښه، لږ سوچ کوه خبرې ته وایي. داسې سړي ته مې دا وینه خوټکی ځم چې دې سړي په خوا کوي چې مور ته داسې وایي. زه له سم جواب ول ورکوم چې اخواشې تا ته وګورم خبرو ته دې وګوره. ځان دې نشي پاکولی، ګن بلا به دنه بیده دې پاکولی، نهه میاشتې په خېټه باندې ګرځولی، خبرو چیرې تا ته ښولی دی، ناستې پاسې چلې ته ښولی. ته اوس مور ته وایي سوچ کوه په خبره کې، ته نه پوهېږې په خبره باندې. دوه کاله پورې خو صرف تاله پی در کړي دي، د هغې په دې پی باندې ستا هډوکی مضبوط شوی دی، د هغې په دې پی باندې ستا په دې وینو کې په دې رګونو کې وینه چلېدلې ده، د هغې په دې پی باندې ستا د ذهن چې دی کولو شوی دی. اوس ته هغې ته خبرې کوي او هغې ته چلونه ښې، خو پته به ولګېږي دې خلکو ته چې کله چې دا مور لاړی شي او پلار، او دویم چې کله الله ته مخامخ شي. ان اشکر لی ولوالدی، چې شکر کوه زما او د مور پلار ستا. الله د خپل شکر سره د مور پلار هغه یو ځای ذکر کو، وایي زما شکر ادا کوه نو د مور پلار هم ادا کوه. ځکه چې د الله نه بعد دنیا ته د راتلو سبب هغه د مور پلار دي، نو دوی مه هېروه. الی المصیر، خاص ما ته راواپس کېدل دي ستاسو. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم، أو كدوي زور راولي پتا باندې چې شریک جوړ کې ما سره هغه څه چې نشتی تا لر باغې باندې دلیل، فلا تطعهما، نو خبر ما من ددوی، وصاحبهما في الدنيا معروفا، أو ملګرتیا کو د دوانو سره په دنیا کې نیک ملګرتیا. کافرانو دی خو ملګرتیا به ورسره لازم کې. واتبع سبیل من اناب الی، او روان شه په لاره د هغه چا پسې چې راګرځي ما ته، ثم الی مرجعکم، بیا زما طرف ته راګرځېدل دي ستاسو، فانبئکم بما کنتم تعملون، نو خبر به درکم په هغه عملونو چې تاسو یې کوئ. يا بني اي بچي زما، انها يقينا دانيك يا بدي، انها كي زمير يا نيكي تري او يا بدي تري. ان تك مثقال حبة من خردل، كيف انداز داني دشرشمو، فتكون في صخرة بشي بيوكانك، او في السماوات او في الارض، یا پاسمانونو یا پزمکه کې، یاتی بها الله رب ولیدی لر الله، هر شي حساب بکی. ان الله لطیف خبیر، یقینا الله بارک لدنک خبردار دی. یا بنی اقیم الصلاه، اے بچیه پابندی کوه د مانځه، وامر بالمعروف او حکم کوه په نیکۍ سره، وانهى عن المنکر او منه کوه د بدۍ نه، واصبر على ما اصابک، او صبر کوه په هغه مصیبت چې ورسیږي تا ته. وایي د ښه کار امر کوه، د بد نه منه کوه، صبر کوه. مطلب دا دی چې زوی چې کله ته دا کارونه کوې نو صبر ته به ضرورت بیا ډېر راځي. اسان کار خو نه خلکو د دین بیانول. ښه دی زوی ته د زکات ونه وي، خیر هم دی،
ولي دوني يا بني يقيم الصلاة بچي پابندي کي دمان اسان جواب سوچ تي ضرورت نه نه ها پیسے اوسه نشتی غریب دی دی غریبانه دی زکات میره اسان جواب دی نو سوچ بکتا سو کو جی هغه ټوټه ته پاسیر تم کي سوچ لاړو لن جواب دی غری چی هغه کسانو کې نو چې زکات به لازم وو إن ذلك من عزم الأمور يقينا داد بخوك رندي ولا تصعر خدك للناس أو مكة قوانين جيخ بالخلق تكبر دلاس إن بس خلق سرتي خبري كذي تكبر دلاس بتاتا نقول إذا مخدنا واعي ولا تمشي في الأرض مراحا أو مقرز بزمك كيف تكبر سرا إن الله لا يحب كل مختال فخور يقينا لا من نكيد أرلوي كونك خبل صفتنا كونك سرا وقصد في مشيك أو درميا نروي كواب مزل خبلك نبتيزي نبروزي عبد الله بن مسعود رانا سوي وي مسلمان بد يهوديان وبشان تيز مزل نكي أو دنا سارا وبشان رو مزل بنا كيو نمي جيب شام مزل كي تو بمنز كيزي واغضط من صوتك وخكتك باز واسخل إن كر الأصوات لصوت الحمير يقينا ديرنا كارد وزننا خامخا وازدخر دي وزينا بعد الله سبحانه وتعالى الشرك درد بار بيد دليلون بياني ونعمتون بذكر كي خبل ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض أي أن قوري تاسو جبه شكال تابي كده تاسو لراغس جب أسمانون كده وغس جب أزمك كده وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة أو پورا كده دي بتاسو باند نعمتنا خبل خكارا وبرت ومن الناس من يجادل في الله بغير علم او بعض دخل كنا غسوك دي چه جگر كي بتوحيد دا الله كي بغير دا علمنا ولا هدى ولا كتاب منير او بغير دا هدايتنا او دا كتاب كارنا واذا قيل له اتبعوا ما انزل الله او كلا جويل شدو يتتاب داري وكي دا غسجنا جلكني دي الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا ويدو بل كتاب ذلك ومن داس مندري دي من قباغي بان دي بلانا نخبل أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير أيا أقر كده شيطان شرا بريدو إلى العذاب دور لنبوالتك هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.